بچه دا خود اختر شپې دي که نه ته اوس ځان لې اختر لکه پریمه پرې اغوښتې دي دا دې څه کېږي رور دې دی نو چې زه دله کپړې والمه دوا به کوئ ټول پاکستان ته به دوا کوئ دا والا دا ستا سوت دی او دا بچه ستا د اختر خښته سوت دی دا ستا دی اوس دا مسره شوکوي دې وخت لزان لسواله ها او دوا به کوي ټول ته ها ټول پاکستان ته به دوا کوي ها بچي.